نننی بیان کی د پېشمنی متعلق ستاسو وړاندې مختصر وضاحت او چند مسائل ذکر کوم. مونږ او ستاسو خلق پېشمنی کو او بعض حضرات داسې وي چې هغوی پېشمنی هم نه کوي، او بل دا چې بعض خلک یو خبره کوي چې د روجې هر ماښام اختر ویو او د پېشمني د لاسه په عذاب شمو که ذرې ذرې شم داسې خبره کوي. خدا دې خلکو ته پته نشته چې پېشمني کې څومره اجر دی او څومره ثواب دی او په دې کې څومره برکات انسان ته حاصلیږي او د دې چې کم فواید دي د هغې نه هم ځان خبرول پکار دي. نو یاد ساتئ یو دا خبره چې پېشمنۍ ویلې کېږي څه ته، نو د پېشمني آسان تعریف او آسان معنی دا ده چې یو کس سبا ته روژه نیسي او د شپې په آخري حصه کې راپاسي او په دې نیت خوراک وکړي چې سبا له راته روژه اسانه شي، دې ته پېشمنۍ ویلې کېږي. د شپې په آخري حصه کې راپاسېدل او په دې نیت باندې خوراک سکاک کول چې سبا له راته روژه آسانه شي، دغې عمل ته پېشمنۍ ویلې کېږي. حکم د پېشمني د شریعت اته احکام دي. اته احکامات دی رورا: فرض، واجب، سنت، مستحب اور مباح. دا پنځه څیزونه چې کوم دي دا د جایز سره تعلق ساتي. نو هر څیز چې کوم دی د هغې جدا جدا حکم وي. بعضې څیزونه داسې دي چې هغه فرض دي او بیا دغه فرض په دوه قسمه دي: فرض عین او فرض کفایي. دا قرنګي یو حکم به هغه واجب دی، بیا سنت دی، بیا مستحب، بیا مباح. د هر عبادت هر نیک عمل د هغې خپل جدا جدا حکم دی. نو پېشمنۍ کول چې کم دی دا مستحب دی. سری مستحب رورا د مستحب حکم څه دی؟ د مستحب حکم دا دی چې په کولو کې اجر او ثواب دی او په نه کولو کې ګناه نشته. لکه مثلا نفل دا مستحب دی، کچا نفل وکړله نو ثواب ملاویږي، که نفل او نه کړل نو ثواب نشته، خو لیکن ګناهګار نه دی. اوس خو مونږ او تاسو داسې دور ته پاتې شوي یو چې یو مستحب عمل وي او چا نه پاتې شي نو مونږ او تاسو په هغه باندې بیا فتوې لګو، ټاپې ور باندې لګو. حالانکې داسې نه ده. دا د کم ظرف خلکو او هغه خلک چې د دین اسلام ناړو خبر نه دي، احکامات د شریعت ورتاړو معلوم نه دي، نو دغسې کار کوي. بیا چې کم ته پته او معلومات ورته
نو اغا په دغه سیزونو کې چا باندې بیکار لیبلې بیکار ټاپې او مهرونه نه لګي. بهر حال پښمنی کول دا مستحب دي، یعنی ښه کار دی او دا کول پکار دی. نو د حکم شو پښمنی کې خوراک سکاک پکار دی. کله چا زړه ته څه نه کېدل نو دو درې کجورې د اخوري او دا کرنګې ورپسې د لږې شانتې اوبه موسکي، نو دته اجر او ثواب ملاویږي. علماء کرامو لیکلي دي 4 قسمه روټۍ یعنی 4 قسمه خوراکونه هغه داسې دي چې دغه بنده سره به د هغې حساب نه کیږي او د دغه 4 نه علاوه د یوې نوړۍ حساب او کتاب به کیږي د هر انسان سره. نو 4 قسمه خوراکونه داسې دي په 4 وختونو کې چې په هغې کې حساب نشته. نمبر 1 علما لیکي د پښمنی په ټیم کې چې سو خوراک کوي نو د دې تپوس نه کیږي. څومره د برکت خبره ده. دویم روجماتی په وخت کې خوراک سکاک، خو یاد ساته کلو وشربو ولا تسرفو. پوهیږئ په خبره خوراک سکاک تر خپل حد پورې حد به نه کراس کې. نو د روجماتی په ټیم کې خوراک کول د دې حساب کتاب نشتا. دریم چې کله خوراک کې او د دغه خوراک په دوران کې تا سره داسې یو ماشوم ناست وي چې هغه حد د بلوغ ته نه رسېدلی نابالغه ماشوم وي او تا سره ناست وي خوراک تم کې او هغه هم خوراک کوي، د دغه خوراک حساب کتاب به نه کېږي دا سره. نو دسترخوان باندې کورونو کې ځان سره واړه ماشومان کېنول پکار دي او خاص کر خپل بچی وریرونه خوریونه وریرې او خورزې دا واړه ماشومان دا کېنول پکار دي. مونږ او ستاسو عادت څه دی؟ مونږ او تاسو بس خپې اسمان ته نیولي والي جیرو جم نیولې ده. نو ماشومان د کور نه راوشړو هغې بار لارو کوڅو کې منډې ترړې وي او مونږ خوراک کوو. دا ټیک کار نه دی، دا صحیح خبره نه ده، دا خسته اخلاق نه دي. ګوره نو خپل بچیان واړه ماشومان ریرونه خوریونه دا ځان سره کېنول پکار دي، ځکه دوی چې در سره ناست وي د هغې خوراک سکاک حساب کتاب نشته. څلورم نمبر داسې یو میلمه راشي او داسې یو مهمان ځان سره کینی چې د هغه د نوم په سر کې محمد راځي. سراجی محمد یعنی محمد انور، محمد شاه، محمد حبیب وغیرہ، د هغه د نوم په سر کې محمد راځي یا نوم محمد وي او تا سره ناست وي او خوراک سکاک کې، نو دغه خوراک سکاک حساب کتاب نه کیږي. زما مقصد دی یو خبره کیو او اومې ویله ته 4 واړه د پښمنی. اوس د پښمنی د روجې اصلاح اور فساد سره تعلق نشته. ګوره دا سینه د چې یو سړی پښمنی نه کړي نو روجې نه کیږي، نه دغه کېدو او نه کېدو سره
د روجې صحیح کېدل او خرابېدلو سره هیڅ تعلق نشته، بلکې مستحب دا سره مستحب دی او د مستقل ثواب عمل دی. ګوره حکم سره دا مستحب دی. اوس که بالفرض یو کس اگر راپورته نشو او د پاتې شو پېشمنې اونکه نو ولې څه کې دی به روژه نه نیسي، دی به روژه نیسي. داسې نه ده چې پېشمنې نه دی کړی روژه نه کېږي، نه. ډېر حضرات اوده شوي راپانسي ټیم ته بیخي پوخ اوده شوي پېشمنې ترې نه پاتې شي، نو د دې به دا مقصد نه چې د پېشمنې نه دی کړی بس روژه دې نه نیسي، بلکې دا ځان لا یو مستحب عمل دی او په دې باندې مستقل ثواب ملاویږي. علماء کرامو په دې باندې اتفاق کړی دی چې دا یو مندوب عمل دی، واجب او فرض نه دی. د ټولو نه لویه فایده په پېشمني کولو کې برکت دی. څه دی پکې؟ برکت. بخاری شریف و مسلم شریف کی یو حدیث دی، نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای چې تاسو پېشمنی کوئ، او دا ځکه چې په پېشمنی کولو کې برکت دی، یعنی په دې کې دنیاوی برکت هم شته چې انسان ته د روژې په نیولو قوت حاصلیږي، او په دې کې اخروی برکت هم شته. هغه دا چې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې عمل کول دي. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حکم باندې عمل کول، نو چې څوک د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په سنتو او احکاماتو باندې عمل کوي نو دته د آخرت اجرونه او ثوابونه ملاویږي. نو پته ولګېده چې پېشمني کې برکت دی، دنیاوی برکت پکې هم شته او اخروی برکت پکې هم شته. امام احمد ابن حنبل رحمه الله د یو کتاب د مسند احمد پاغي کې یو حدیث را نقل کړی دی. هغه فرمای چې جناب نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د پېشمنی خوراک دا برکت دی، لہذا تاسو دا مه پرېږدئ. اگر چې تاسو کې یو کس ته د اوبو یو ګوټ هم نصیب شي بیا هم په دې سره پېشمنی کوئ، یعنی نور خوراک سکاک دې زړه ته نه کېده نو یو ګوټ اوبه وڅښه. او بیا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بېشکه الله تعالی او د الله پاک ملائکه او فرشتې په پېشمني کوونکو باندې رحمت نازلوي. داسې راغلی دی حدیث کې فإن الله عز وجل وملائکته یصلون علی المتسحرین او کما قال علیه الصلاة والسلام. دلته کې ټکی رالو یصلون، او دا قرآن کې استعمال شوی دی ان الله وملائکته یصلون علی النبی. نو یصلون د دې اصل ماده چې کم دی نو هغه صلات دی. نو د صلات نسبت چې کله الله پاک ته وشي نو مراد تینا رحمتونه دي، الله پاک رحمتونه نازلی. او د صلات نسبت چې کله ملائکو ته وشي نو بیا تینا مراد استغفار دی. نو سمانا دا فرشتي د پېشمني کوونکو د پاره استغفارم وي او د الله په در کې د مغفرت او د بخښنې دعاګانې غواړي. عمل مستحب دی خو لیکن ثواب ډیر زیات دی، کمال پکې ډیر دی.
واسه تاسو نه تپوس کوم چې چا د پاره فرشتي د مغفرت دعاګانې غواړي نو الله پاک به بخي کنه به بخي. نو زموږ دا خلک چې دا خبره کوي چې یاره د روجیار ما خامختر دیو زری د پښمنی د لاسه شو منو دا غلط وی ګوره وای د غرق کوي دلته کې د رحمت فرشتي ساده پار استغفار وی او ساده پار د الله په در کې بخنه غواړو د بخنه دعاګانې کوي او الله پاک خصوصي رحمتونه نازلې. نو کم سړی چې پښمنی ترا پاسي نو دل پکار دی چې په خستا احسن طریقې سره او دس وکي او تر سو پورې خوراک سکاک نی تیار تر هغه پورې الله ته ودرېږي په خپل امزان لګو خوځي رو خوځي نفل تهجد وغیرہ وکي بیا پښمنیو کی او بیا هغه نه بعد دود کیږي نه د منځ انتظار دیو کی د منځ انتظار دیو کی ځکه د منځ په انتظار باندې د فرض منځ اجر او ثواب ملاوي او ډیر خوش قسمت خلق داسې شته چې هغه ټول شپه ویخي نوافل ته ولاړ وي نفلونه کوي او بیا پښمنیو کې هغه نه بعد بیا د جمع لپاره تیاری کوي. الله پاک دې مونږ او تاسو په دغه سه خلقو کې شمار کړي. او بازي ملګری داسیم وي چې را پاسي په پټو سترګو باندې پښمنیو کې خلم کنګال نه کی نه لا سنو وینځي د اکبر باچا لټي کټ کې ډډوالی او خوراک سکا کرا کاږي واپس ودشي او بیا اته بجې ولس بجې را پاسي نو د دې روزي بس اجر او ثواب وي. نو باز خلک ډیر لټ وي ښا دا سستی چې کم د دین نبی عليه الصلاه والسلام پناه غوښته ده دا دعا به کوله چې یا الله ز پتا باندې پناه نسم د سستینا. نو دا سستی ګور دا یو مرض دی الله پاک دې دغه مرض نه مونږ او تاسو ساتي. دین اسلام کی کامیاب انسان هغه چست او چابک انسان دی چې د دین په کارونو کې بالکل مرنه او اغنیغ وي او کنه د دین په کارونو کې روسا او د دنیا په کارونو کې مخ کې نو دا بل طرف ته رواني ګوره ځکه دنیا دا میراث د قارون دی دنیا میراث د فرعون دی دنیا میراث د حامان او د شداد دی دنیا میراث د امیہ ابن خلف دی او دین د چا میراث دی دا د انبیو میراث دی. نو د دین په کارونو کې یو بل نه وړاندې کېدل او د دین په کارونو کې خپل وخت لګول دا ډېر عظیم صفت دی. نو پښمنه کول پکار دی او اوس خوشپې مګدی دی ګوره برابر خوب پکې کیږي او بعضې خو ډېر خوبیان وي نو د هغې خوب نه پوره کیږي. بیا ابو داود شریف کې یو حدیث دی دا غیر راوی حضرت عرباز ابن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ دے. عرباز په عین سره عین را با او دواد دا فرمائی چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم پر رمضان کې زاد پښمنی خوراک د پار را وبللم اور راته فرمایل دی برکتناک خوراک د پار راشه. نو چې کم خوراک ته آقا نامدار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم برکتی خوراک کوی نو یقینا برکتی خوراک دی. وی ماته فرمایل حلم الی الغداء المبارک دی برکتناک خوراک د پار راشه وی خورا. نو زرالم او د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سره کېنا سم خوراک مې وکړ. بل فضیلت کم مسلمان چې پښمنی کوي
او داغی د پاره تیاری کوي دغه خلکو ته جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړی او فرمایلی دی یرحم الله المتسحرین او کما قال علیه الصلاة والسلام الله تعالی دی په پښمنی کوونکو باندې رحم وکي دا د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دعا ده اوس د نبی علیه الصلاة والسلام د دعا اثر وګوره الله اکبر چې دا د الله په در کې څومره زر قبليږي یو ځلی سیدنا حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبوی کې نا وخت پوری د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ایثارو نا وخت شو رال کور ته چرو رسیدونو دک ټیم کې مور لا مسلمان شوی نه و مور د کفر په حالت کې و کله چې کور ترال مور ورته کم زین رالی حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمائی اے مور زدهاغه دربار نرالم چې آلتا 24 غنټې رحمتونه راوریږي اے موری زدهاغه دربار نرالم چې کم دربار تا ملائک په سلام باندې راضی زدهاغه دربار نراغلم چې کم دربار تا جبرائیل علیہ السلام په سلامي باندې راضی او د الله د طرف نا سلامونه وروړي زدهاغه دربار نراغلم چې کم دربار کی طول انسانیت تا خیرنا برکتنا شرافت کرامت او عظمت ملاویگی او د دنیا او د آخرت کامیابی ملاویگی چې کله دا خبرو کا مور پوه شو چې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د خوان راغله دي نو چونکی مور خو مسلمان نه و دغه ټیم کې یو لرګي را واخست او حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ او اهلو او د کور نه را بار کا واپس رااله گوری جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے ناس دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تپوس کیا ابا ہریرہ ول خفی ویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مور او اهلما نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وهلو باندې خفای نادا الله محبوبا وهلو باندې نیم خفا خو لیکن مور راته یو خبره کړی دا کده آقا نامدار دربار تزینو زما کور ته بنرازو که زما کور ترازینو د آقا نامدار دربار ته بنزي جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورت فرمائی ابا ہریرہ تاس فیصلہ وکړه وی دا اللہ حبیبا ما دا فیصلہ کړی دا چې داسې 1 لاکھ کورونا 1 کروڑ کورونا بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم د دربار نه قربان کما دا قربان کم دا اللہ محبوبا کور ته واپس نظما کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا محبت وکتلو ورته ابو هریرہ وایا سغواړي چې درکم الله وایا سره لګي خدمت راته وایا او ورته فرمایي چې دا یو خدمت دی بس زما د مور د پاره دعا وکړه چې الله پاک ورته ایمان نصیب کړي سوکا الله پاک ورته ایمان نصیب کړي جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا سنا پورتکا یا اللہ دا حضرت ابو ہریرہ مورتا ایمان نصیب کا پا اسلام باندے مشرف کا آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا سنا پورتکل
او دغه ټیم کې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ په جلتی سره راووته چې لارې ته راورسېده منډه کوي یو صحابي ته تپوس کوي ابو هريره ولې منډې وهي وایي منډې ځکه وهم چې زه به خپل کور ته زر رسېږم او که زما د حبیب دعا به زمونږ کور ته مخکې رسېږي زه رسېږم او که زما د حبیب دعا زمونږ کور ته مخکې رسېږي الله صحابو داسې یو شان دی داسې یو کلک اعتماد د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعا باندې الله د چې کله کور ته لاړ گیټ و دننه آواز راځي من انت فی الباب څوک ولاړې په دروازه کې د جواب ورکې زه ابو هريره ولاړې ما اے موری کا غصه دی ختم شوی نوی راغلم نور سزا راکا مور ورتوی بچیا ادریگا لگ انتظارو کا چکل انتظارو کو د هغې نه بعد مور گیٹ کولو کا تازه غسل کړي د وختون احساس کی را غورځيږي حضرت ابو هريره ته فرمایي چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حاضر کا چې ته کلمه وایو ایمان راوړم الله دومره اثر د آقا نامدار په دعا کې حضرت ابو هريره صاحب قسم کوي وای زما د الله په ذات قسم وی ما ابو هريره ډیر تیز منډه والا خو لیکن زما د منډه نه زما د حبیب دعا زمون کور ته مخ کې رسیدلې و کلمه ویلو مسلمان شو دا مې دې پوری دا مثال درته وي چې د آقا نامدار دعا د هغه خلکو په حق کې دا چې کم خلق پېشمنی کوي هغې ته راپاسیو په محبت سره نو ځان نه به د اکبر باچا لټان نه جوړوي دا فضیلتونه دي پکې د الله رحمتونه نازلیږي فرشتې درته دعا کوي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درته دعا کوي بل دا چې زمونږ او د اهل کتابو د روجو په منځ کې فرق پېشمنی کول دي رورا اهلی کتاب یهود او نصارو ته ویل کی هغه پښمنی نه کوي ګورا هغه چې اودشي او راپورته شي نو د اود کېدو نه بعد په هغه باندې خوراک کا کول حرام دی هغه دا حرام دی مونږ باندې او په ابتدا د اسلام کې هم ناجایزو خوراک بدیو کو چې اود بشوي او را پابسې دی بس دغه نه پس بستا روزه پوره وا شروع شو بیا سب مثلا اوس دې ټیم کې ما خام یو کس برو جماعت کړلا او بیا مثلا اوده شو نو بچ را پابسې که 10 منټ او 15 منټ بوده شو را پابسې ده نو بس بیا خوراک سکاک بندو اوس خو روجه آسانه ده د صبح صادق نه واخلا تر غروب افتاب پورې بیا هم زمونږ استاد ورته ملا ماتي او بیا یو روجم نیولې ده ډېره سخته روجه ده او داسې د هغسې یاد ساتئ چې کم سړی دا خبره کوي پوه شه چې دا مکمل روټي خلاص دی ګوره د محبت تقاضا دا ده دا علی الاعلان ویما د محبت تقاضا دا ده چې تا باندې د خپل محبوب د طرف نه هر څومره سختي راشي نو ته به اوف قدریم نه کې اوف قدرې بم نه کې کته حقیقت کې د الله سره محبت ساتي په حقیقت کې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت ساتي نو تب کلم دا خبره نه کې چې دا روزه کو ډیره سخته ده خو سرمنه مو وتره دا د روټي خلاص خبري ښه دا د صحیح محبه او د صحیح عاشق خبرې نه دی ګورا دینه ځان ساتل پکار دي د دې محبت ماده د حب پوهه په خبره دا استعمالي حبب الماء حبب الماء تاسو پیژنئ په خوا به د خلکو دا منګي را ډکول منګي پیژنئ ها په خوا د ټیکری د کوزې به وي منګي لوټې وغیرہ دا سیزونه ټیکری نه به جوړ شي ا منګي به چې کم سیز باندې اخودو هغه ته څه ویل کیږي مټکې خوم دې منګي ته وی کنه خدای دې ورکا هغه ته به ګړونج ویلو س ګړونج نو دغه ګړونج ته حبب الماء ویل کیږي
دا غړي او دا منګي و په 24 غنټه پراتو خو لیکن دې ګړون چرته आवाज کړي دی چې دا لکوس کې زستړې شوما نه نو دې طرف ته اشاره ده چې کم سړی کلک محبت کوونکې وي نو هغه بچغي سورې نه ویا هغه خاموشي هغه کله په سر نه راخلی هغه دا ګورګور نه راسنډي چې مارو جنې ولې دا هغه ځان ته تیسمار خان نه وي بلکې هغه خاموش وي د الله د رضا د پاره دا روزه چا پرس کړي دا لکه الله پرس کړي دا پوهیږي په خبره دا موږ تاسو نه دا پرس کړو الله دې موږ تاسو باندې رحم وکړي بهر حال اهلی کتاب اغوی چې کم دی اسماعیل روزه آسان ده د صبح صادق نه واخلا تر غروب افتاب پورې او بیا هم زمونږ استاد خلک پکې تنګيږي ولی تنګيږي ځکه اغوی د روزې د آداب او خیال نه ساتلې او مسلم شریف کې حدیث ده نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي زمون او د اهلی کتابو د روزو په منځ کې فرق کون کې سیز د پښمنی خوراک ده نو دیو جنا فرمای چې تاسو ته نور ستم زړه کېږي نو کم از کم یو 2-3 کجوري او وبدا استعمالوي دا مې درته صرف د پښمنی هغه برکات ویل د پښمنی چې کم فضیلتونه هغه مې ویل ان شاء الله آینده بیان کې به د چند فواید او ورسره یو څو مسائل بوایو بیا به ان شاء الله وړاندې نور مزل کو الله پاک دې د عمل توفیق را نصیب کی سبحان ربک رب العزه عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین درود شریف اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات